زمونږ د دین په دې کتابونو کې یو لوی عالم تیر شوی دی علامه زمخشري تفسیر هم د قرآن شریف لیکلی دی دې تفسیر کشاف غټ تفسیر لیکلی دی دې په خپل ګوډو انسان د خامخا څوک ګوډو څوک شک چاته یو تکلیف نو د خپل واقع په خپل و چې دا په خپل ولې ګوډ شم چا دې تاسو کو وی دا ګوډواله د خپل کله نه دی پیدایشي دی وینا نه زرا کوټه یو مرغه مې نیولې مرغه مې ونیوله هغه مې بند کړه پنجره کې مرغه به بار زور کو مانه پرې خوده مور راته بچی دا مرغه پرې تا چې څوک په جیل کې بند کی په پنجره کې دی بند کی تبه خپه کې به خوشاله ستا بچی چې څوک په پنجره کې او په جیل کې بند کی نو تب ستاسو به خوشاله کې خپه به دا مرغه دا پرې کې و زرا کوټه ما کښرو نو ما دا چلو کې چې هغه مرغه ته مخپې ته تار واچو او پرې به خاو تار مې لاس کې نیولې دی اوس هغه چې دا مرغه بر زور کوي او ما خپې پورې تار تړلې دی زه نه پرېږدم دا پرو یو مې خپې پورې تار تړلې وی ما نه تار خلاص شو وی چې خلاص شو دا مرغه لاړه والوته په یو سوړه ننوته زه پسې وروختم وی چې وروختم هغه تار مې راښکه چې دا مرغه بار رو باسم مرغه خودن نکلک او اخو نه راوته نو ما دون زور ورکو چې دا مرغه غپټینه هغه ماشوم خپه مې ولا ماته خپه مې تیرو وستله او مرغه دن نکلک فاتح شو وی چې مور مې وکتل چې دا خدای نیک بخته مرغه له دې خپه ماته کړه دا د څه ظلم وکړه دا خدای ظالمه نو ماته مور خیره وکړه چې خدای دې ستا خپه ماته کړي مرغه له دې خپه ماته کړه خدای دې خپه ماته کړه خپه شي کړه انسان دی او زمون دین هم دقه وی چې په مخلوق باندې رحم کې ظلم بنه کې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې په مخلوق باندې رحم نه کې په بخاری شریف کې حدیث دی یو خدا پلار روانه و ډیره زیاته ګناهګاره و ډیره ګناهګاره او یو پیتا او بوتا تګي شونه دا پی غاړه لورله چې وې قتل نو په پی ورته نشتا نو د خد خپل موزه وستا او لوپټه پورې تړله او به پکې راوستلې او به وستلې چې وی قتل نو یو سپېدې د کوي د خټې خوري د تندې د لاسا دومره تګي دی دا خزوي ویزه چې څنګه تګیو ما او تکلیف وراته معلومیږي دا چې د سپې ته مغه تکلیف رسیدلې دام جوړ د تندې نه لري تندې نو دې دوباره موزه ورخته کړه او په هغه موزه کې وبره وسته هغه سپې ته چې د ډنډو کې واچول هغه سپې وبوس کړي نبی علیہ السلام فرمایي دا هغه سپې باندې چې هغه ګناهګار خزه کم رحم وکړه دا غي په برکت هغه خزه الله وبخله صحابه وتوي وی من ان لنا فی البهائم اجر وی په حیواناتو کوم ثواب شتا نبی علیہ السلام او فرمایل او فی کل ذات کبد رتبت په هر جمدی شي کې اجر شتا ثواب شتا چې رحم پیوږي او دقه بخاری شریف کې حدیث دی چې یو خزمه اولیدله په جهنم کې مې اولیدله او پیشو واپس انخته او چکونه په لګول او دا ولی وی پیشوی ساتلی و گیره کړی و نه پخپل ډوډۍ ورکوله او نه پرې خودا چې ځان له خپل اخکارو کې او څه حشرات د ځمکې او څه اخري او ځان په د لوګي نه بچ کی نو هغه پیشو د لوګي مړه شوه د هغې پیشو بېرحمۍ کې هغه ښځه الله دوزخ ته دننه کړه او هغه پیشو یې پې مقرره کړه چکونه پې لګوي رحم به کې بهر کې مې مور راته خیرې وکړه چې د دې مرغۍ خپلې ماته کړه د علم خپلې ماته شه وی خیر سبق مې وی طالب شم عالم شم یو ځل په اس باندې روانم او اس ته مې منډه ورکړه وی په اوچه ډاګه ځمکه اس را پرېوت د اس ته مخکنۍ خپې لاندې ځمکې ته لاړې او چې کله شو زه لاندې پرېوتم وی چې پرېوتم خپه مې ماته شوه اقه خپه مې ماته شوه چې د مرغۍ ما کومه ماته کړې وه او د دنیا علاجونه مې وکړل ټیک نه شو دا ولې دا د مور خیره نو مور کوشش کوه بعضې سپېره خلک دته دا مور د نظر نه یو نوکر ښکاري دا مور ورته یو وینځه ښکاري دی په خپله نشه کې د مور پروا نه ساتي دی خو په نشه کې دی وخت کې
بچی دا او خزر دا او مال دی او دولت دی او موټر دی او جیداد دی او کارخانه دا او منډې او ترړې دي مور وته د نظر نه اسم نه ښکاري پس نظر مورته نه ګوري دی وخت خودی په جوش کې دی لیکن الله خوارسی نه کنا زمانہ خود تیریږي کنا داسې به خروستو راشي چې بیا بس د مور که په خولې سونه وي خو د زړه نه خو خفګان اوځي کنا ډېرې میندې وي نیکانې ښځې وي په خوله باندې خیره نه کوي بچو ته خو زړه یې درد وکړي زړه یې خفه شي او الله خو د انسان په زړه باندې هم خبردار دی یو سړی نیک سړی و ډېر نیک سړی و حج د بیت الله لته مور ورته وی بچې مزه حج له زه محتاج یم زما خدمت به څوک کوي وی ښه مورې ټیک ته نه به ځم کله بیا اراده وکړه چې حج ته ځم مور ورته بچې زما د مرګ ورځ شپې تېرېږي او سخت کال دی حج زمه ده کله به لاړه شي پروا نشته بعضې علما وایي چې حج واجب دی علی الفور نه دی علی التراخي دی خیر دی که یو کال یو نه کي په بل یو کا کني په بل یو کا اگر چې بعضې علما ورته واجب علی الفور وایي چې زر یې کوه بل کال ورته بیا وایي ای بچې ناجوړه او زه بیماره ما او چې زه مړه شم نو بیا ځکه نه که ته مانه لاړې ما یوازې چا ته پرېږدې زما خدمت به څوک کوي ذات ته به یا مرې یا به نه مرې دا څو کاله وشي چې ستا د وجې د حج نه پاته کېږم خپل کار کوه لاړ جي حج نه روان شو پخوا خو به قافلې وې په قافله کې روان شو یو ځای کې یو ښار کې قافلې دمه وکړه یو ښار سره خوا کې یو بانډه کې او چې څنګه دمه وکړه نو دا خلک لاړل چې زمونږ به ښار کې سودا مودا به وکړو قافله روانه ده دې کې چا نه چا غلا کړل چې غلا کړې وه خلک ورپسې و هغه غلطې جومات ته ننوت جامع مسجد ته دا خلک ورپسې دي اوس دا سړی چې دا د مور نه بې اجازته روان دی دې غریب جومات ته تللی په نفلو نیت یې تللی په نفلو ولاړ دی نفل کوي مونځ کوي اغل جمعات ته ننوته خلک ورپسې دي چې دقه غل دې رونیسې خلک هم جمعات ته ورننوتل غل ته په ډله کې ځان غیب کړ او خلک نیغ رالل او دقه سړی یې کلک ونیو اوس غلا کوي او دلته د نفلو نیت تړلی دی هلته دې مونږ نه غلا وکړه او دلته په نفلو ولاړ عجیبه لوبې کې دې ورته قسمونه خوري که ما غلا کړي نه اوس مونږ نه لیدې دا هغه دی نه دې را منډه کړې او په جومات را ننوتې او لا په منځونو درې دې سپېره او خلک بیا د داسې سړي خبرې ته کم دی غوږېږدي غرض او غروز ابل الله ورکړي چې هغه یو ځای کې کم دی هغه دماکو شو په هغه دغه باندې په هغه هندوانو باندې چې دماکه پې شوله عیسایان که څوک وو نو هغې پکې یو دوه کسان غریبانان چې ته په لاره تېرېدل هغه یې ونیول او پولیس ته خلاصول او هغوی نه پرېښودل او جمدي او سوځول پته ولګېدله چې هغه غریبانان په لاره باندې تېرېدل د یو چا سره څه قرضه وه هغې پسې ته او بل څه اوګری پسې روان هغوی چغې والې چې مونږ خو نه یو که نه یو په دې لاره تېرېدو نه وایي ته پکې پولیس ته خلاص کړل هغې دونه زورورو جلسه جلوس چې پولیس ته لاس نه یې واپس واخېستل او اور یې پې بل او ویس جمدي وسوځول زمونږ خلک خو بیا سوچ نه کوي که نه بې سوچه کارونه کوي دقه لوبه وه هغې ډېره ونیوه یو دې د خدای بندګان وه قافلې والا تپوس وکړې زه خو روان یم د بیت الله حج له په دا قافله کې دې جومات ته منزل غالم مونځ کوم په دې جومات کې وی نه که نه همدقسې خلک په دې پیسو اجرونه له ځي که نه غلا دې وکړه مونږ ونه لیدې سړی یې په مخه نیغ بوته لس نه دوه نه درې نه لس نه شل ګوان او نیغې قضیې ته مخکې کړه چې همدا سړی مونږ ولیده چې د هغه نه یې بټوه وواله او منډه کړې او جومات کې مونږ په مانځه بیا ودرېدو مونږ راوستل بس قاضي فیصله وکړه وی دا لاس سوله پرې کې دا ښې لاس او په خرې سور کې او چغې ورپسې په دې ټول بازار کې وګرځوې او چغې وهې چې څوک هم غلا کوي دقه به سزای او دا لاس ولې د سټ سره اویزان کې دا پرې کړی لاس بس جلاد راغی لاس یې پرې کړ او چې پرې کړې غاړه چې ورته اویزان کړ او په خرې سور کړ او بازار کې ګرځي او چغې وایي خدای مو بخا چې څوک غلا کوي دغه به سزای دغه انجام چې چغې والې دا سړی خلکو ته وایي چې معامله یو چغې ته پرېږدی که نه تاسو چغه وښی چې زم پکې یو چغه ووامه
نور خدما خبر تاسو اسی ونه منله هغه ویل ک پرېګه چې د دې سوي د لاس اوچت ک اے خلقا چې څوک مور په کور کې نه جوړ پری دی او د اجازت نه بغیر حج لذینو دغه به سره او مردا مرزار والے اسم نور نشته غلامانه ده غلبل سوکو تمام اسه ګته خاو ده خو بس ما ته د خپل کړي سزا میلاو شو ما مردا قصه پرې خوره به یار او مددگار زه د مور لاسونم لاسونه مور زمانه بغیر نو د سماتی لتی شي نو ډوډۍ لتی شي زه لاسونه ما الله استرالم دی خوانو خدای مانم لاس کټ کړ د مور هزار والا او بخاری شریف کې برتا یو روایت د بخاری شریف بوي یو سلیو ډېر نیک سلیو جوړج نو میو او منځو ولاړو مور و تاواز کی یا جوریج جوریج دل تراشه دی پا دیگله که سوچ کئی چه خدای یو خوامی رب دی اللهم صلاتی و امی منز دی بل خوامی مور دا منزو کم اکا مور لول مور بیاواز کی یا جوریج جوریج دل تراشه دی بیا پڑے که سوچ کئی چه یو خوامی دی بل خوامی مور دا او تا بیا واس کی جوریج راشنه بخته موز خورستو پولی چکنه مختصر کا موز آسان خبر مختصر صورتونه و السلامو کردو منزو که خیر دا مانزک من بیمس کی مرازا و راشا دا نر بچی والا دغا ورکلا خپی ورکلا مانزه چیزا یرخ پل کار با که مور خدای مخ کردی نو اس دا مور حقم دا تا خدای وی چه مخ کردی کن دا خودتا اللہ وی بل سو کنوی مور خپشوا یا اللہ دا جوریج علا ملک چه تی رسوا کی رسوائی سنگا تی دا زناکارو خلقو مختو گوری مطلب دا تی رسوا کی جوریج زن لا فخواخو با راہبانو پا جنگلو کیو پا سمسو کیو پا زنگلونو کی عبادت کو نبی خزا و نبی بچو عبادت کو چتا یو شکون کے جینے گوڑے چیلے سرولو چاولا پیسے ورکویلم سولا نیکانو خلق دشمنان خوی کرد و مختلف قسمونو باندې خلق دا نیکان دا شرمی دا چه خلقو پا ذهن کی دا نیکی ختم شي دا دینداری ختم شي دکا دا دینداری و نیکی خدا نیکان و عالمان خلقو تخی و چه عالم و نیک تیرا سوا که بیا با خلق نور نزدیکی گی دین بدا چا نزدکے اگا جنہ چه علم سولا ویرا دا سو کچه دا بودا بدنام کا اجینه رالا دی بودا جوریج نه د ګنا مطالبه او پاغوي د ګنا ته دلته ناشته بس پیری خدای دې به خو بس نو خدای تناسب د الله عبادت تا هغه جینه لالا غشپون کې چې تبل چا سره بدعملی وکړه ماشوم پیدا شو چې ماشوم پیدا شو خلکو په چغه جوړ کړ ته واده شوی نه دا بچی دا کم زینه دی ودا هغه پیر صاحب ناغزبرګ چي دی ور به ځای په الزام خدا دا نه او د کلی خلق رالل او جوریج غریب داغا بالا خانه نه داغا جنگل نه را کوس کو او پرواله په شورو په خطا تدلتا او ځنګل کې دیتا دی رہے مون خو چې ته د خدای پاک عبادت تدلتا ناشته مو وای شپه ورځ خدای ته تیرې دا ته ګناه ته دیره دا زمون جنکی او زمون دا شپون کې او د انوین دی برادي دلته بدل کېله سره نو تاوی دلته پروته ګناه ته پروته خې غریب او جنگل ولا روانه جنگل روان کړه هغه جوړجی ما خو پرې دې کړ چپ خبرې باندې کې دا خدای نه یک بختو ما خبره خوره نو ورستا خبر اما شوم د کبیر غیر غریب اوم وو جنگل مولا روان کړه اخر کې چاوي چې د بابا نام ته پوسو کې پیر صاحب نه کړ چې دې سوي په تاسو هغه جینې راولې ما شوم راولې زما خاصم جنگل روان شو زما بیزتی خوش وازه خو مدره بولم خو ما تم سوچو کې کنا اغا جنه را وستا غا شکون کے او اغا معشوم و سرو جوریج اغا معشوم توی من ابو کپلار دے سوک تے شابه وایا اغا دا دو دری روزو معشوم تی رودون کے پلار دے سوک تے اما معشوم گویا شو وی پلان کے شکون کے میں پلار دے پلان کے شکون کے میں پلار خلقوی اوہو دام سا غلطی کردی دا نون خلق مالا تمخ کے ہوئے کاروستو کو سوچ مخ کے سوچ مخ کار مخ کې کو سوچونه رستو کو پلان کې شپون کې مې پلار داغه نه پیدا بس خلق را جوړیت تا په منتونو په زارو شو مونږ معاف کا اوس بدا سوکو چې تعالی دا جنگل واپس جوړو د سرو زارو نه دل جوړو
منته غستا کرامت معلوم شو. امام بخاری رحمت الله علیه په بخاری شریف کې په دې باب خو دی چې اوسو ماشومان او په ماشومانو کې خبرې کړي. یو حضرت عیسی علیه السلام کړل، عیسی علیه السلام په ماشومانو کې خبرې کړي، بل چې په مور باندې چې مریم علیه السلام باندې الزام ولګي. اخو بے پلار پیدا شو د الله په قدرت باندې په مور الزام ولګي. یا مریم وانا لك هذا، دا بچی د کوم ځای نه دی؟ د شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب په خپل او بهترین اواز سره د اسلامی واقعاتو او اسلامی بیانونو اوریدلو دپاره زمونږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب هم کړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ. الله بخی پوی کړی و جبریل علیہ السلام او ترالی گلو فاشارت الیه وی ماشوم سره خبرې وکړي. او کیف نکلمو من کان فی المهد صبیا، د زانګو ماشوم سره مونږ څنګه خبرې کوو؟ لیونه کروغه او بی بی مریم غریب ډېره چاته پریشان چې دا ماشوم کله پیدا شو خو به پلارو نو هغه ته هم دقه سوچو کنه چې سبب خلکو ته کزه درهوی مکه دا د الله قدرت دی، د الله قدرت خلک کم ځای مني. یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسیا منسیا، یا خدای کزم لوي څه خبر الله که یہ رپتے روی اور چا میں نم ناغشتے خبوا اٹھے دینا بچ اغیوتهم اقو یا اخت هارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغيا. مریم پلار کو دیم خوش کرے مور دیم نیکوا تا ماشوم دا کمیرا تو خواده شوی نیو ماشوم دا کمیرا گئی فاشارت الی بچی سر خبر ہوکے کیف نکلمو دا زانگو بچی سر من خبری سنگو کو زانگو بچی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پخپل گویا شو. قال انی عبداللہ، دا خدای بندے آتانی الكتاب وجعلنی نبیا، اللہ ما اخکنا فیصلہ کری دا کہ تب پیغمبری ما دا پیغمبر مخکنا اللہ فیصلہ کری دا او مال مخ کی فیصلہ کری دا کہ مال با اللہ یو کتاب را کری دا انجیل پا شکل کے. اغم پوٹینی معشومو اغم په ناشوموالي کې خبرې کړې او د جوړې جن په ناشوموالي کې خبرې کړې دي. داسې یو څو ماشومان نور مشته دا ناغه جوړې جوړې وي ما پرې ده چې زه وي دا ولې دا سوچ ته خو نیک سړی د ولې دومره بدنامي دی شو وي دا د مور د خیرو د والي نور سنشتا د خدای قهر نه والي د مور خیرو چې مور را تویلی چې خدای دې رسوا کا، خدای دې نظر په زناکارو خودو باندې ولګاو. زمرو د مور خیره ټق او پړق دې ګورې دویمه خبره پکې نشته او د مور دعا آفرین د دعا هم د توصیف چې چاته لګېدلې. زموږ حضرت امام بخاری رحمت الله علیه امام بخاری دې ماشومو او مور به خدای ته جلل یا الله مال یو بچی را کې چې د پستا د پیغمبر مبارک احادیث دکم نو خدای ولا بچی ورکل او په ټولو بچو کې او خيار او قابل بچي دا امام بخاری رحمت الله علیه دا په ټولو کې او خيار قابل بس ودا بچي به د پیغمبر مبارک حدیث او توقفي اتفاق تو ګره پستر ګلن شو غریب پستر ګنا بینا د حدیث علم کم ځای دی. مور به خدای ته جلال الله ته به زاری کولا بکت وابتهلت وداسي وجرل او دیر زاری وکړه. یا خدایا چې کم قابل بچی دې راکړو الله پستر ګړون شو دې بستا د حضور پاک حدیث څنګه زکای. په خوب کې حضرت ابراهیم علیه السلام ولې ابراهیم علیه السلام دې تاسو کوي ولې جاړي څه چل شوی ولی پریشان او زاری کې وی خدای بچی راکل او چې کم قابل بچی دی پستر ګلون شوی او زمان نیت وته دو چې به د نبی علیہ السلام احادیث ذکر اوس پستر ګلون دی حدیث ونه شي ذکر. ابراهیم علیہ السلام ول زیر ورکو په مبارک دي شه زویر جوړ شوی دی ښا مبارک چې دا مور راوی خشوا او امام بخاری ماشومه راوی کا او ته قتل نو خدای پستر ګم جوړ کړو د مخ کې نه نظرم تیز شوی بعد موضوع ورته ځان ته خو نه دا خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مور پلار دعا د بچی په حق کې تریاق دي
د مور و پلار خیره د بچی په حق کې تریاق دی. والد صاحب به مې راته خبره کوله، یو کور یې یادو، تاسو دا مشران به پیژني خو دا کشران ولې نه پیژني. ما ته وی چې هر وخت به مور چې ماښامې به شو پخوا به د زنانو تنورونه چولتل او ماښامې به شو نو مور به بچو ته خیرې شروع کړي چې خدای م رو پرځوه، خدای م تباه کا، دا خیرې به یې کول. هر ماښام به مور بچو ته خیرې کول. وی ما مونږ په خپلو سترګو لیدل چې ټول زامن ولا د پردي لاس مړي کور ته رادننه هماغه مور به سر ټکاو بیا چې نه به یې ټکوله. وی چې دا خو اوس خولې نه خبره وتې ده، اوس کښېنه ورته ویر ورته کوه، سرونه ورته وه. نو بعضې وخت کې دا میندې م عجیبه په معمولي غوندې خبره بچي ته خیرې شروع کړي. هغه خیرې نبی علیہ السلام فرمایي حضور پاک اے په حدیث عمل کوي، د پیغمبر مبارک په خبرو عمل کوي، دنیا به هم ښې خیر به هم ښي. حضور پاک فرمایي وی ګورې مه کوئ خیرې، وی داسې ټیم سره به ستاسو خیرې ولګي چې به د خیرو د قبلېدو بیا په ستومانه یې. په دې شواروس کې یو ټیم داسې وي چې هغې کې د خولې نه خبره ورته فټافټ قبلېږي، بیا به وروسته ستومانه چغې به وښیي چې داسې چې وشو داسې وشو داسې وشو، خو خیره به دې لګېدلې. حضرت موسی علیه السلام به د الله تعالی په پښتانه ورته راز ویل، الله سره د خبرو اترو دپاره، الله سره د مناجات دپاره، الله سره د راز دپاره کوه تور ته تر چې څه خبره به شو هلته بس دا د الله تعالی یو نظام دی. کنه الله خو هر چا سره هر ځای کې خبرې کولی شي چې وغواړي. خو دغه کوه تور ته بار بار حضرت موسی علیه السلام تللی دی رب العالمین دپاره هلته چې علم استعداد تورات ته مته هلته میلو شوی دی، لومبی وحی م ورته هلته میلو شوی او ملاقات ته به ټول رازداری ده. یو ځل ته جبریل علیه السلام ورته وایي ای موسی، او جبریل خو د الله په حکم راځي او چې الله ورته څه وایي او هغسې کوي. وما نتنزل الا بامر ربک، نبی علیہ السلام ته جبریل علیہ السلام وایي که نه چې موږ د خدای په حکم نازلېږو. ادې تپوس کوي وایي ته زیات ولې نه راځې؟ موږ د الله په حکم نازلېږو، چې کله الله وغواړي نو موږ راځو، چې ونه غواړي نه شو راتلی. انک بالوادي المقدس طوى، دا پڼې دې وباسه. انک بالوادي المقدس طوى، دا ډېر مقدس او پاک ځای دی، دلته پڼې مه پخکو. خیر علما نورې وجې م وایي پڼې وباسه. زه خو ډېر د ادب کار خیال ساتم، او چې الله له ملاقات د څوک دی بې ادبي کولی شي هغه شوق کې وي. یکه یو مشر له چې سړی ملاقات یکه یو مشر له چې سړی ملاقات ته ځي، هغه څومره جامې خشته کړي، څومره مخ په صابونو وینځي، څومره مسواکونه ومږي، څومره ځان خشته کړي، او څومره په ادب او په احترام دی چې د مشر لزم چې دی خوشحاله شي او خفه نه شي. او الله ذات له ملاقات لتلل بې ادبي به څنګه وشي؟ نو موسی علیه السلام پریشان شو چې داسې معلومیږي لکه زمانه مخکې بې ادبي شوې ده، غلطي شوې ده، خو الله معاف کړې ده. ځکه جبریل ما ته هدایات راکړل، ځکه چې یو سړی زه اوس په ته هدایات ورکړي چې ګورې داسې به کوې، نو معلومیږي ده چې مخکې دې څه غلطي شوې ده. ورته وایي جبریله ستا د دې خبرو نه خو داسې معلومه شوه لکه مانه مخکې د الله مبارک په ذات کې څه بې ادبي شوې، کوتاهي شوي، نقصان شوي، بې عزتي شوي. ما ته ووایه څه جل مې کړی دی، الله مې خفه کړی دی، هله زه ووایه چې توبه وباسم استغفار وکړم. وایي نه نه هېڅ بې ادبي نه ده شوې، هېڅ غلطي نه ده شوې، ټیک ټاک. خو درته مې ووایي چې نور خیال ساته. نو جبریل مخکې دی دا ما ته نه وي، اوس ترې راته څنګه ووایي؟ وایي موسی مخکې د مور جم دی وه، ته چې به کله روان شوې نو مور به دې دواړه لاسونه اوچت کړې، لپه به اوچته کړه او دعاګانې به یې شروع کړې، یا الله زما بچې ستا ملاقات ته ده روان. الله ګورې که زما د بچي نه څه غلطي وشي معاف یې کړه خدایه. ملاقات کې ته بې ادبي ونه شي، ملاقات کې ته غلطي ونه شي، ملاقات کې ستا عظمت او ستا عزت ته نقصان ونه رسي. الله بچې مې درغې معاف یې کړه. نو بس چې مور در پسې لاس اوچت کړو نو پروا نه وه، اوس د مور وفات شوې ده، مور نشته. نو ما ووایي چې ګورې هسې نه اوس معمولي غلطي وشي، الله په معمولي غلطۍ هم ګورې غوسه کېږي، سزا درته در نه کړي، راودې نه نیسي. مخکې مور وه د هغې لپې در پسې در روانې وي. اوس ووایه که نه د مور دعا څومره لویه خبره شوه، څومره لوی نعمت.
زمون لوی لوی اکابر عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پیرانو پیر څومره لوی سره د مور دعا زه ته رسول او یوازې د مور دعاګانې نه مور به پسې پیسې ګرځول مونږ صرف د تصوف په نظر ورته ګورو لوی صوفي لوی بزرګ ولی د خدای لیکن ورسره ډېر لوی عالم او تفسیر جیلانی چاپ شوی دی ما سره شته چې هغې کې د هغه علمیت ته وګورې نو حیران به چې دې سړي الله څونه لوی علم ورکړی دا دومره لوی تقوا بزرګي علم دا د مور د برکت مور خواري کړې ده مور دعاګانې کړې ده دا مو چې دا بوډۍ په کور کې ناسته ده او دا سپین سرې ده دا زما ډوډۍ ته محتاجه ده او دا به زه ډوډۍ ورکوم او کنځۍ به او رټې به نه بد قسمته دعا سوا شکر وباسه چې لوی نعمت خدای درکړو دې نعمت نه دعا والا چې پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې دعای قبليږي او خیره قبليږي نو حضور پاک مبارک خو دروغ نه وي خو رښتیا دعا والا د مور خیره نه ځان وساته ورنږدې شواته قدر یې وکړه عزت یې وکړه عبدالله ابن مبارک دا پلار چې مبارک صاحب دا مبارک صاحب دا دغه غلام و د یو امیر دا پلار دا امیر صاحب یو ځل میلمانه رالل چې میلمانه رالل نو باغ ته بوتل میلمنو له خلک چکر ورکوي او په باغ کې دی په لاره میلمنو ته لګیا دی چې زما یو باغبان دی ډېر ښکلی باغ یې راله جوړ کړی دی او ډېر قیمتي خشته بوټي پکې کړی ډېر نیک او صالح دی ډېر دیندار دی او ډېر فرمان بردار او خبره منونکی دی چې ما خو په ټوله لاره د صفتونو کړل دی میلمنو ته او میانس کې انار روشو کو او هغه هم تریو دی ور چې بل لوړه چې بل لاړو بل انار یې روشو کو هم تریو هلکه زما په شان په انارو نه پوهېده ما یو ځل ډېره زمانه مخکې پېښور کې انار اخېستل نو ما پکې غټ غټ راغونډول سره غټ نه دوکاندار ما ته وایي مولوي صاحب تا زه چې کوم در کوم دا خواږه دي دا یو څه هغه را چپلاقې سپین واړه راکړل نو ما په هغه دوکاندار بدګمانه وم مې دې دا چې څوک دې کمنال یې هغه راباندې خرڅوي مې نه بابا پرېږده زه ځان له پخپله غوڼو وایي ما ته ته وایي اوس ستا خوښه ده نو مې نه ده نو ما پکې چې کوم سره سرو او غټ اډ مې راغونډ کړل چې کور ته مې راوړل او ما ته هم کړل ما ته وایي دا دې ناردانې راوړي دي که خوراک له دې راوړي ما خو پکې غټ غټ وکتل وایي دا خو دومره تراو دي چې دا ناردانې نار یا خدایا مې دا هغه دوکاندار پوهېده هغه دا ماله نه راکول مال یې هغه سپین واقعي هغه سپین واړه چې پړاک یې هغه مزېدار یې هغه خواږي نو زما دام زما په شان و زما ورو هغه چې لاړو ته بل راوړه نو غټ انار یې پکې بل وکته بل انار یې پکې وکته چې هغه راوړ چې هغه ما ته هم تور شو هلکه ته په دې باغ کې ګرځې ته پکې خوږ او تریو نه ته پېژنې ول چې بل راوړه هغه لاړ بشیر جان په شانې پکې بل غټ وکته چې راشه دا به خوږي هغه پکې غټو پسې ګرځېده چې بل یې راوړه چې ما ته هغې نه تور شو بس غوسه شو ورته وایي ته په دې باغ کې څه ته ناست دی ته پکې خوږ او تریو نه پېژنې ورته ویې نه ده نه پېژنم زه خو دې باغ کې دې له نه یم مقرر چې زه دا باغ انار خورم او خواږه تر راوه پکې ګورم زه خو دې باغ کې دې له مقرر یم چې خصمانه وکړم وګوره څونه ښکلې کومه میوه پکې مزېداره نشته د اوبو ته وګوره چمن ته وګوره ګلونو ته وګوره زه خو دې لپاره ناست یم بس یا خو د دې امیر صاحب طبیعت ګډوډ شوی و یا روښانه شو چې د میلمنو ته خو مې عزت لاړ خو عزت خو واپس راغی سړی خو حلالي دی چې څنګه میلمانه رخصت شو امیر صاحب د ده فایل راوغوښته او دستخط یې پرې وکړ د دې باغ نه مې ستا ډیوټي ختمه کړه ته ما ټرانسفر کړې بدل مې کړې زما محل کې به ډیوټي کړې دلته ده ډېره ښه ده ستا نوکرې باغ نه لاړ د امیر صاحب محل هلته ډیوټي کوله خدمت یې کو خو ایماندار سړی ارزه کامیابي او بېدینه سړی بېایمانه سړی او کرپ سړی رشوت خور سړی په دې دنیا هم ذلیله دی او په بله دنیا هم ذلیله دی
او ایماندار کامیاب دی او مطلب چې کامیاب ایماندار به کامیابی هلته ډیوټي لګېده یو ځل د دې امیر صاحب یو لور وه یو ځل ناست په خپل چمن کې یو فکرمند دی دا مبارک وله راغی امیر صاحب ولې فکرمند مبارکه یو لور مې ده د هغې په حق کې فکرمند ډېر بادشاهان یې زامنو لږ غواړي څوک یې ځان لږ غواړي او تا ته پته چې زما دغه یو لور ده او څونه ښکلې ده او څونه هوښیاره ده او دینداره ده نو د هغې په حق کې فکرمند یم چې دا چا له ورکړه فلانکې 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 په دې سوچ کې پروت دی واقعي پلار سره د لورنو فکر زیات دی د زامنو په نسبت مبارک ورته وایي وی امیر صاحب وی دا خو ډېره اسانه خبره ده ډېره اسانه فکر او سوچ په 2 منټه کې ختم نیک او صالح مال ته مه ګوره بادشاه ته مه ګوره مال ته مه ګوره دین ته وګوره نو چې دا کمې رشتې راځي په دې ټولو کې وګوره چې کم پکې دینداري صالحي منځګزاري او نیکي لور دی هغه له ورکړه خیر دې کې د سوچونو څه ضرورت دی او د فکرونو څه او حقیقت دی که لور د یو مالدار سړي له ورکړه او هغه مالدار بېدینه وي مالدار لوپري نو لور به دې ورسره ټول عمر خفه وي او که یو غریب سړي له دې ورکړله خو دا غریب نیک دی او صالح دی او د خدای نه یېرېږي لور به دې خوشحاله نو بس دا ښځه پې خوشحاله شوه وی سړیه ټیکې راته ویلي دا چې کوم بادشاهان او د بادشاهانو شهزادګان یې دنه غواړي بس کم پکې نیکې غلبه ورکړو وی ښځې زما خوله کې یو بل سوچ راغی وی دا مبارک ډېر نیک دی دلی نه ورکوم دې نیک دی که نه صالح دی مونږ ته پته ده اخلاق یې ښه دي مونځ کوي د خدای نه یېرېږي ذکر اذکار کوي او دیندار ښځې ته خو ده ووایه توبه وی هغه نوکره پرون چې زمونږ په باغ کې خدمت کو زمونږ جارو کښه دلته چې ګرځي جارو وي زمونږ مېلمنو ته دا به زما زومي دله ورکوم کښېنه ښځې ټټټ دې جوړ کړه کښېنه ټټټ نه کوه هم دله ورکوم نیک دی صالح دی ډوډۍ به خدای ورکړي زما ډوډۍ ډېره زه به ورکوم ډوډۍ نور خبرې به نه کړې بس چې د نیک دی واورېدل تا دا خیال و چې ګنې په دې مالدارو کې به نیک له ورکوي نو وختي خو دې چې یو نیک له ورکوو او چې اوس مې درته سم نیک سړی وکړو نو پکې خوا دې خوا کې مسله د دین دا ده چې لور نه به هم لږ تپوس کوې زمونږ خلک خو په شریعت نه دي که لور رضا نی او په زور یې چاته ور په غاړه کي سبا لور خودکشي وکړي او بل څوک یې خوښي فتنه ترې جوړه شي هلک لم چې کې مشوره ورسره کوه بې مشورې مه کوه د هلک نه خوښه و نه خامخا به کې بعضې پلار د ځان لاټي برنس جوړ کړي لاټي برنس جوړ کړي خامخا به کې نه دا زما خورزه ده نه دا زما رویره ده دا ما په ماشوموالي کړې ده او خامخا به کې زوی ورته بابا نه مې ده خوښه می کا وراله وی دمه پیو کا خو خامخا به کې ولې ظلم کې ولې ظلم کې ولې زیاتې کې یعنی له خبره ولا وکړه نو پلارانو د دې زمانه ظلم کوي ډیر مسائل مونږ ته پته ده مونږ ته بیا د مسائل پیښیږي ډیر لکانې پلار ورته مدقه وایي وی نه دا قبله پرې پاسه وکړه سبا چې بېبله کوي بیا ورته وي اقوم دی ولې به بېبله پاسه او قبله پیو کې نو تبې ژوند یې ورته تباه نه په ماشوموالي ولې کې مه کوئ په ماشوموالي زامنو له ښځې سبا چې جینۍ لویه شي د هلک به یې خوښي یا به یې نه خوښ د هلک چې لوی شي یا به یې هغه جینۍ خوښي یا به یې نه خوښ په شریعت عمل کوه مونږ د شریعت عمل نشته هلک لکې واده کې مور او پلار دې ورسره مشوره وکړي په خپله خوښه دې کار نه کړي ته ځه دا ښځه کې که دا دې زوی له دې کې او جنیب چې ورکې نو مور ته ووایي چې لږه مشوره ورسره وکړي نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په خپله فرمایي وی جنۍ چې په نکاح ورکې تپوس ترې وکړه او چې کومه کونډی نو ابه درته په خولې وایي چې ور مې که یا ور مې مکه او چې کومه پیغلی نو اذنها سماتها چې چپ هم شوه نو بس ډېر ازاده خیر جنۍ سره پکې سلو شوه هغه امیر صاحب لور نه مشوره واخېسته بچې ما خو دغه سوچو مبارک راته وی نیک لی ورکړه نو ما ته خو دا مبارک نه ښکاري نو اوس تا خوښه ده هسې نه ستا نه خو تم سبا وی چې دا خو زموږ نوکر و غلام وی بابا نه ستا چې څوک خوښي زما راځه هغه جینۍ هغه مبارک یې راوسته مبارکه ته وارېږه جینۍ تا ته په نکاح تاله یې درکړو او بادشاه سلامت زه ستا لور ساتلی شم ستا لور به څنګه ساتم او واقعي که دغه ته میخې غټه ونډی که نه
چیلے خو پا پینزو او پشپگو سانگو دا بکیالیم گزاره کی دا چیلے او دا ولی گڑی خو پا یو شوڑا گیام گزاره کی خو غٹ ساروی سر بس سکے اخو مضبوط وانڈق والی بوسالا بولا جوڑے اغیر اخو بخزان لپٹی دا شوطل پک دغالی تی سر بس سکے دا خو دا بادشاہ لیل تا تی سر بس سکے دا بساتی سی جامو سر بولا سکے من یو دے کے پا جرگت تریو جرگا کی چلالو نو اگا کسوی چی مال بسوارا راکی مال بسوارا راکی او چی چا سر لانجا ونو اگر دیر مالدارو یرم میں دا سوارا خو پا شریعتی گناہ بالکل گناہ دو زخو میں پا سوارا کینی نویم او نصرو قسی دا گناہ دا ناروا دا جنوم یو جینے پا کی ورکے جرگو علاماتی طرح دا مجھے سے مسئلہ پر اسواری جوڑی گی میں نظر پر ایک نظر تاسو لال چیز نظر کہ غیلال لال مات خاندلے کہ خاندلے میں ولے ویغا صدی تموی دیر دی پیخور دیر غٹ خانو دوی ساڑی وی مونگو تاوی چیز خود سوارق والی وی دیر اصد ور بے کم خساتی بے ولا سوکو ور بکا اخو بلا جامی دی جوڑی دی موٹر دی بنگلہ دا خو بیا دینه جون نشي تیرولی نو که دغه ولا کولی شي نو درازه پیراته میدان ته دیشي نو خبر مې دې پورې کولا چې آغا مبارک وته وی چې دا بندول به ساتم شي زه خوشتا نو کوي وی بد نور خبرې رستو دی غاړه اکدا وادو شو جی چې وادو شو غب کې ته چې وادو شو جنیم نه کده کنه جی مالدار کو مالدار خلق دانه جی کنی مالدار شو دین نه وته الحمدللہ پا مالدار خلقو کی دیندار خلق شتا پا مالدار خلقو کی دیندار جنہ کیشتا پا مالدار خلقو کی خانانو کی دیندار لکان شتا تانی ٹوٹ پہ ہوتا غریب بیو بی دینہ بی مالدار بی ٹولش پا بدا خدا عبادت تا خدا اللہ داد دے کہ سنگے وادو کنو مبارک دے خزی تا سوال جواب او لے گا کہ ڈوڑے بدل ذرا لے گم او زما دا لاس دا ڈوڑے نا بغیر بدل بلچا ڈوڑے نا خوئی تا ما خزے بالکل دا دا پلار دا کورنم دل رازی غریبانانو لورکا و خودما روڑای بخری دی غریب دار فو مزدوری پسوی او مازیگر ما خام بیچتا او چا غوندی روڑای گتلی و ابی خزی لے گلا خزی لبی لے گلا شلویخ روزی پس خزی سر ملاو شو یہ شلویخ روزی پس خزی سر ملاو شو نو خزا تا پا جلا شوا کہ تا خود لی دل کتلی ما زم پکور کی مزدور وی لویش وی نکتا چی در نوم خوخنولی دی پوادک پنی کاغشتم او تا سر دما پلار سونا خوکلل کہ زب ما گندی جنہیں بادشاہ نو خوختم اغیده ورنکلم او تا لی در کلل نو تو سلویخ وی پس مالا رالی ندیم خوخولی دی کولم ظلم دی ولی وکو و تیوی جنہیں دما دی رخ وخی وخپا کس ستوی او مخصر استا پلار دی رخی گل اوکلا چی تیرا تا پنی کاغل او خبر داوا استا پلار بیان بادشاہ دی امیر دی خوراک کے سناستا آمیزش تا دا حرام خام خوابی دانا چی کنی طول با حرام خوری یہ نا سناستا پکشتا نو ما سلوی خروج در باندی حلال پاک لوڑے خورا چستا دا پلار دا کور کمویناوی چی اغستا دا بدن اخواشی او دما دا حلال لوڑے وی نظر کی پیدا شو زما رزقم حلال او ستا رزقم حلال زستا وینم پاکه شو زمام نو اوس به خود یو ځای شو هغه چې کوم اسلامي طریقه ده نو خځه خدای را لکه تزویر راکړو نو نیت مې دا کړی چې په دوی به د پیغمبر علیه السلام دین زده کوم علم به کوم دا حدیث علم دا من نیت نو چې داسې بچی پیدا شي چې ستا وینم پاک او زما وینم پاکه چې پاک بچی پیدا شي نو ډېر برکتی وي او خځه خوشاله شي بس خاوند تکار دی اللہ اقصی اقلل اقنا ولا خدای اوزوی ورکو نمی ولا عبداللہ کے خود عبداللہ ابن مبارک نو چی نمی ولا کے خود دا مشوم لگلوی شو قدرت الہی تا گورا غامیر سے مل شو یا غامیر سے مل شو دا غا پمال کے لو یا حصہ دے مبارک لدی عبداللہ ابن مبارک لرالے ذکر بلا لور پینو بلا پیسے ولا رالے نو دے خو مشوم و نیازبینو کرورو لویده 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 دمون دا معشومان مون نیازبین لوی کو چه کم معشوم نے نیازبین لوی که تباو برباد دیکا در فارس بادشاو او زویت پیدا شو و غزوی نیازبین معشوم لوی کرو
معشوم نه تربیت کونه ګوره تربیت هغه تربیت چې اصلونه انسان جوړي هغه شریعت او اسلام دی هغه معشوم رو پرویز نومو دغه بادشاه د پلار نوم هرمزو او د دیکه نوم د مشهور بادشاه تیر شوی د نوشیروان دا دغه نوسه دا پرویز چې دوی پیدا شو بس دوی نیازبین ساتا دا غزوی نه څه شی جوړ شو وایي چې تربیت دوی لونه کې دا غن یو ګنده سخوندر جوړ شو یو سخا ګنده دومره ګنده سخوندر چې د دې پرویز ښځه و شیرین نوم یې و په هغې عاشق شو په خپلې مور عاشق شو خدای دا او حقه قصه و قصه اوږده ده خو هغه پلار یې مړ کړ د هغه ښځې دپاره د هغه میرې مور دپاره خپل پلار مړ کړ ګوره تربیت نه دی شوی چې پلار یې مړ کړ پلار خو پې پوه چې دا زوی خو د ما لوی شوی دی او نیازبین مې لوی کړی دی او ګنده لوی شوی دی او دې د هغه په مرض هم پوه هغه وله په المارۍ کې یو بوتل ایښودی په هغه بوتل کې دارو زهر اچولي او د پاسه پې لیکلي و چې دا دارو د مردانه قوت دپاره ډېر قیمتي شی دی مطلب یې دا و چې دا زوی هر کله چې ما مړ کي نو چې مړ کي خو چې دې انجام دی پاتې راشي او عجیبه اتفاق دا و چې دې پرویز یو دوه کسان د حضور پاک مرګ پسې لیږلي او چاړې یې وله ورکړې وې په زهرو کې وله سرې کړې وې وی ورشه نبی علیہ السلام پسې خط را لېږلی و نبی علیہ السلام دې پرویز ته خط ولیږه وی ته په ایمان راوړه هغه د نبی علیہ السلام خط یې وشلاو ریز مریز یې کړ نبی علیہ السلام متخیر او قال اللهم مزقهم كل ممزق خدای دې ریچې ریچې خط یې دما ولې نورو یو بل بادشاه له خط لېږلی و هغه هم ایمان راونړه خو د پیغمبر علیہ السلام هغه خط یې د اتي په اډوکي په نله کې بند کړ او د سر په پټکی کې به دلته ګرځاو د سر پټکی کې او د خط وشلاو حضور پاک ورته خیر وکړه او داسې چلو که دونه غوسه شو چې تورې یې تېرې چلې یې په زهرو کې ومنډلې د زهرو به یې ورکړې وی ولاړ شي ورپسې او وی د شا کې چلې منډلې د شار یې کمیس لاندې او حضور پاک له لاړ دلته خدای څه وکړل هغه سخوندر زوی پرې لګي شو چې لګي شو د پلار یې پرویز مړ کړ هغه ښځې ته یې پته ولګېدله چې دې هلک خو زما دپاره پلار مړ کړی دی دا خو به ډېر لوی شرم وي چې زه زې میره مور یې مور دې زما په نکاح اخلي هغې دارو خوړله مړه شوه هغه زوی چې راغی چې دا پلار یې مړ کړ د پلار چې کوم خاص سامان و الماری یې کوله وکړه خاص سامان را دي هغې کې بوتل پروت دی په بوتل یې لیکلي دي دواء نافع للبار لارم دا مړ شو دویم مړ شو ښځم لاړه لور یې وله په بادشاه کېنوله هغه دوه کسان چې کوم لېږلي هغې له بلا پولیس هم لېږلي چې تاسو ورته بار کېنئ نبي علیه السلام ته مخامخ کېناستل چې کېناستل اوس موقت تلاشکۍ چې په حضور پاک غزار وکړي وی څنګه راغلی یې کوم ځای نه وی صاحب نن خو د فارس نه راغلي د کسرا د علاقې نه ګوره دا نه یو څه منافقت کوي که نه چې ځان ملګري کوو وی چې چاره لېږلې یې ګورې مړه دي جبریل ما ته اوس اطلاع راکړې ده چې چاره لېږلې یې که نه زوی یې مړ دی ښځه یې مړه ده پلار یې مړ دی او تاسو څه له راغلې یې شاته م په کمیس لاندې چړې منډلې دي بس پوه شو چړې منډې په ما غلام نه راغلې نو خبره مې دې پورې کوله چې د زوی به ښه تربیت کې چې او دعاګانې به کې مور نم دا پکار چې زوی ښه تربیت وکړي دعا ورته وکړي نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه مبارک نیازبین لوی شو عبدالله نیازبین لوی شو هغه د مور د طرف نه د نیکه جایداد ورته پاتې شو نو مور به خدای ته ژړل ګوره دعا د مور ای خدایه ما چې د نه کوم بچی غوښتی او ما او پلار وله څونه اوچې ډوډۍ خوړلې دي چې ده باندې د پیغمبر د حدیثو علم وکړو نو الله غلو پر شو دوی په ګډو وډو سر شو هغه د څومره پیسې چې ورته د نیکه نه پاتې وې هغې والوځو څومره دولت یې ورته پاتې و دولت یې والوځو او په لوپری پسې ګرځي یو ځلو دو وی خوب وینم چې یو باغ دی او په هغې کې یو مرغۍ ده او مرغۍ د یو څانګې نه بلې ته ټوپ وایي او د بلې نه بلې ته ټوپ وایي زه ودېمه نو مرغۍ د خولې نه مې دا آیت واورېده ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله
مسلمان للا هغه وخت نه دی راغلی چې زړه کې د خدای یره پیدا شي وی چې خوب کې مې دا واورېد راویښ شوم وی دا مرغۍ خو ما ته واوروله لاړ پلار ته وی بابا ما له پیسې راکړه تجارت کو پلار یې وی ما خو بچې علم له غوښتې ده چې ملا کېږي نه علم نه کې تجارت کې تجارت ښه خو چې لوپری نه بچ شي څومره پیسې درکړم 10,000 درهم والا سب بچې تکړه شه پیسې واغېښتې وګرځېد په مکه او مدینه او په یمن او شام او مصر کې او چې چا سره به هم د حضور پاک مبارک حدیث هغه به ځان سره جمع کوو چا سره هم حدیثو جمع کوو چا سره هم حدیثو جمع کوو بلا موده یې تېره کړه چې واپس راغې اوښان دي او په هغې بارونه دي د پاسه پې ترپالونو څادرونه تړلي دي پلار ولا لال ملاقات له مخې له استقبال درته غاړه بسو پلار خوشحاله چې بچي خو مې بلا مار ګټلی دی بلا تجارت یې کړی دی چې څنګه خان را دن نه کړل بچې تجارت چې څنګه و بابا ډېر کامیاب ګټه دې وکړه که تاوان بابا دا اوښانو ته نه ګورې دا ګټه ده بچې څه تجارت یې کړی دی اوس به ته بابا د ماله تجارت پته ولګي او چې د اوښانو نه بره ترپلونو څادرونه لر کړل او بارونه یې کټونو کې کوز کړل هغه ټول د حضور پاک د حدیثو نه ډک کتابونه دا تجارت مې کړی دی ها بچے که تجارت کې د کمی وي دا نور پیسې موال تکړه شه عبدالله ابن مبارک نه خدای څوک پیدا کړه یو ځل بس یو ټکې درته ویم یو ځل حج د روانو تا ډېرې اوږدې قیسې دي د حج د روانو نو په لاره باندې ملګري ورسره او یو نوکر ورسره و یو ځای کې یو ماشومه وه مړه مرغۍ راواغېشته نو هغه کور ته په مخه کړه عبدالله ابن مبارک ورته وایي بچې دلته راشه په دا مړه مرغۍ څه کې لوبې پکې وی نه مونږ یتیمانان یو پلار هم مړ دی او مور مې د مونږ بچي یو نو د ډوډۍ درک نه لګي نو دا مړه مرغۍ وړمه دا به وخوټ کړو نو په دې به خپله ګزاره وکړو درک نه لګي وی ښه هغه خپل شاګرد ته وایي واپس کلي پورې څونه پیسې مروې پورې کېږي وی دومره پیسې وی دغه ته جدا کا سخ کال حج د نه دو پیسې ټوله د قافلې نه ځان له شو هغه ماشومې دی ورکړې مور له دې یو څه دا ستاسو شو سږ کال به حجونه کړو حجونه هم ډېر کړي واپس کور ته راغله ملګرو ته ځای تاسو حج له هغې یې پې نه کړل د سږ کال نه ده یو سړي په عرفات کې خوب ولیده وی لږ ساعت پس الله بیا وی یاره داسې کار دی چې دا خو ډېر ګناهګار دي او دا خو داسې د حج ولا قبلول نه دي په کار خو دا یو کس دی هغه حج لره روانو خو له لارې نه واپس شو چې نوم یې عبدالله ابن مبارک دی خو دې سره په دې میدان کې شریک نه دی خو دا د هغه د مخه مې ول حج قبول کړو چې د خدای ذکر دی وکړو د الله خصوصي توجه به جمع دی یو حدیث کې راځي وی په دریاب کې دا کبان دم د الله ذکر کوي او چې کله د کب د خدای ذکر پرېښود نو دی د ښکاري په ښکار کې په جال کې ښکار شي یا بل کب پې راشي هغې وخوري دغې سزا د هغوی د خو جنت او دوزخ نشته دغې سزا شو او په دې فضا کړې چې دا څومره مارغان دي دا ټول د الله نوم اخلي د خدای ذکر کوي او چې کله د خدای ذکر پرېښود نو دی به یا د ښکاري په جال کې نښلي او یا به پې بل حیوان راځي حمله به پې کوي ابې خوري او یا به مړ کېږي خدای به جمدې نه پاتې کېږي حتی حضور پاک فرمائے وی دا انسان جامع چې دا خیرن نه دی او پاکی دی وی دا هم د الله ذکر کوي او چې کله دا خیرن شوې د خدای نوم یې پرېښود ذکر ختم وی روانې اوبه د خدای ذکر کوي او چې دا کله ودرېدې د خدای ذکر بند شو دا بس خاشي ختم بشي ان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم وی هر چیز د الله تسبیح وی تاسو د هغې په تسبیح پوهېږئ حضرت ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی په ترمذي جلد ثاني کې وی الله فرشتې مقرر کړي دي هغه فرشتې مستقل د الله د ذکر دپاره مستقل فرشتې الله مقرر کړي فرشتې ګرځي او د ذکر مجلس ګوري دا فرشتې ګرځي مجلس ته ذکر ګوري نو یو ځای کې ذاکرین ناست دی الله یادوي نو فرشتې راشي نورو ته وایي اله راشه
دلته خلق ناست دی نو دومره فرشتې ته گیر چاپیره تو شي چې اسمان ته ورسي دا ګورې حضور پاک فرمایي ابو هریره رضی الله عنه نقل کوي نو چې کله دا مجلس ختم شي دا فرشتې الله له لاړې شي نو حدیث کې راځي چې الله ته ښه پته ده دا نه چې الله ته پته نه ده خو د خپل نوم قدر او عظمت ښایي فرشتو نه تپوس کوي زما بندگانو سوې ويسبحونك ويكبرونك ويحمدونك الله ستا تسبیح ہے الله ستا حمد ہے الله ستا تکبیر ہے تالویه بیانوله وی فرشتو زی لیدلې ما چې زما لوی بیانې وی نه الله تی نه لیدلې نو وی که زی لیدلې بیا به څه حالو وی الله که تی لیدلې وی د دې نه زیات به ستا دا بړی کوله ستا لوی او ستا ذکر به کو ویخه وی ستا سی غوښتل وی الله جنت یې غوښته اخره کې ټولو په شریک استانه جنت غوښته وی جنت یې لیدلې دی وی نه الله جنت یې نه دی لیدلې صفتونه یې اورېدلې دي وی که جنت یې لیدلې بیا به څه حال و اوهو الله که جنت یې لیدلې وی نو بیا به ډېره زاري کوله او ډېر په زارۍ باندې به بیا جنت غوښته ځکه چې یو شي وي نو زړه ورته ډېر کېږي وی د څه نه پنه یې غوښته وی الله د اور نه پنه یې غوښته وی اور یې لیدلې دی هل رأوها وی نه الله لیدلې خو یې نه دی وی که لیدلې وی بیا وی خدای که لیدلې وی نو ډېره تېښته به یې ترې کوله ډېره غټه پنه یې به یې ترې غوښته او ډېرې زارۍ سره به یې پنه یې غوښته رب العالمین فرمائی چې اے فرشتو گواهان شه دوی چې کم جنت غواړي اقا جنت مې ولا ورکو چې د کم اور نه امن غواړي د هغې اور نه مې ولا امن ورکو الله فرشتې ورته وی الله فیهم فلان فلان کې خو په لاره باندې روان اخو د ذکر لنو راغلی چا سره کار و اسې ګوټ کې کېناست ذکر لنه دی راغلی چې ذکر وکړي په لاره مثلا تېرېده څه خپل غرض وي چا سره نو کېناست چې ورګه دی فارغ شي نو بیا به ورسره خبره اترې وکړم فلان کې خو هم پکې ناستو الله فرمایي هم القوم لا یشقى بهم جلیسهم دا هغه قوم دی چې دوی سره اسم څوک کینی هغه نه سپېره کوم هغه مې ورسره وبخ د مارونو د الله نوم او د الله پاک ذکر دی کې ډېر لوی برکات دی ډېر لږ نه ډېر برکات دی خو موږ نه پوهېږو یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی ډېر لوی عالم خواجه ابوالحسن خیرقاني رحمت الله علیه د تصوف په دې سلسلو کې نوم راځي ډېر لوی سړی خواجه ابوالحسن خیرقاني دا هغه زمانه وه چې ابو علي ابن سینا غوندې حکیم ابو علي ابن سینا لوی حکیم دی لوی فلسفي دی ډېر هوښیار سړی دی او ډېر قابل سړی د هغه زمانه ده د بادشاه مجلس دی د بادشاه په مجلس کې ابوالحسن خیرقاني رحمت الله علیه د الله د نوم ذکر کوي او د هغې فضیلتونه ذکر کوي چې الله نوم اخیستل لا اله الا الله کې دا برکت ده که چې تاسو ته لګیا دا ټولو کائنات روح دی او کائنات پې جمدي دی او انسان پې جمدی دی او انسان له خدای برکت ورکوي انسان نه الله خوشحالېږي زړه طاقتمن کېږي وجود طاقتمن کېږي دا الله سکون راځي د زړه اطمینان دا لګیا دی او ټول کائنات یې را ټینګ کړي او چې دا لرې شي نو ټول کائنات به قیامت راشي او دړې دوړې به شي په دې یو پوټي ټکي کې دومره لوی زور ابوالحسن خیرقاني رحمت الله علیه ورته مخ ور واړو وی اے خر تو چې دانی خر ته په څه پوهېږې خره ته په څه پوهېږې چې ابو علي او بیا لګیا د خپله خبره شروع کړه بس هغه ته دغه یو جواب ورکړه چې خر ته په څه پوهېږې اے خر تو چې دانی ته په څه پوهېږې او بیا خپله خبره شروع کړه چې مخکې کړه ابو علي ابن سینا نه خولې روانه شو رنګونه بدل شو او دکه ګیرګډ کې رنګونه بدلای داسې رنګ بدل شو مخ بدل شکل بل شان او رنګ خولې ته روانې شو لکه دومره لوی سړی چې په مجلس کې ورته خر وی دا ډېره لویه خبره
عام یو سړي ته څوک وایي هم ښه خبره نه ده خو چې دومره لوی سړی وي چې د بادشاه حکیم دی او ته ورته وایې خر دې مو ورته وویله ته په څه پوهېږې دا خو ډېره لویه خبره چې هغه خپلې خبرې کولې په دې منځ کې مخ راواړو او حکیم صاحب څه چل در باندې وشو ستا خو رنګ بدلېږي را بدلېږي ستا خو سترګې بدلې دي ستا خو تندې بدل دی ستا خو نه خو خولې روانې څه چل وشو وایي خر دې راته وویل یو ټکې خر او ته ماته وایې چې لا څه چل در باندې وشو دومره دې په دا ټول مجلس کې چې خر ورته وایي ابو علي ابن سینا غوندې سړي ته خو ډېر لوی شرم دی بېعزتي ده بادشاه او دا وزیران او دا ټول خاندي چې ورېږه چې سمې برابر کړې وی خر دې راته وی او ته ماته وی چې څه چل در باندې وشو وی حکیم صاحب یو خر ټکي پتا کې دونه انقلاب راول یو خر چې رنګ دې زیړ شو سترګې دې وپړسېدې رګونه دې وپړسېدل خولې دنه روانې شوې نو یو خر دونه انقلاب راولي نو د الله نوم به انقلاب نه راولي د الله نوم کې چې کم برکات دي دا په بل څیز کې دا برکات نشته نو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب او قرآن شریف کې الله د ذاکرینو صفت کوي الذین یذکرون الله قیاما وقعودا وعلى جنوبهم د هغه خلکو صفت کوي چې هر وخت الله یادوي په ولاړ هم یادوي په ناست هم یادوي په ډډې والے د بیا هم الله یادوي ویتفکرون فی خلق السماوات والارض او د اسمانونو ته ګوري او د ځمکې ته ګوري په دې کې سوچونه کوي څه وایي ربنا ما خلقت هذا باطلا یا خدایا دا خو تا باطل نه دي پیدا کړی دې کې خو ستا ډېر حکمتونه دي سبحانك فقنا عذاب النار الله ته د هر قسم عیب نه پاکې یا الله موږ د جهنم د اور نه وساتي او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کله د خوب نه راپاسېد حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي دا لس آیاتونه به وو ځمکې اسمانونو ته به یې وکتل او ستورو ته به یې وکتل دا ما چې ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار دا لس به ووایي په دې الله خوشحالېږي امام ابو یوسف رحمت الله علیه د بادشاه قاضي قضات او د هارون الرشید چیف جسټس چې ورته وایي د ټولو قاضیانو مشر قاضي نو چې کله قضالت ته نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه راغی مشر استاد امام صاحب ډېر لوی سړی ورته وی حضرت یو وصیت راته وکړه ځکه چې زه قاضي جوړ شوم قاضي القضات مشر قاضي چیف جسټس نو ما ته څه نصیحت وکړه نو حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د حضور پاک یو حدیث ورته په وصیت کې بیان وی ابو یوسف او دلته کې څه نصیحت پکارو دلته کې دا نصیحت پکارو چې ګوره رشوت بنا قاضیان رشوت دا نصیحت پکارو چې طرفداري باندې کې سپارش باندې به فیصله نه کې ځکه بعضې قاضیان په سپارشونو فیصلې دا نصیحت پکارو چې ګوره فیصله کې تاخیر مه کوه زر کوه تاریخونه دا ظلم زر کوه دا به ویل دا به ورته ویلي چې یاره فیصله د انصاف کوه دا به ویلي چې فیصله کې قرآن و سنت ګوره چې غلط نشي دا به ورته ویلي چې د یو کس خبره واورې حضور پاک فرمایي نو الا فیصله کوه چې د بلم ګورې واورې دا یو بره تیر بس دا ټکي ورته ونه وي ځکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته پته وه چې دی به دا کارونه نه کوي دا خو زما شاګرد دی لوی عالم دی دی به د انصاف فیصله کوي دی به زر فیصله کوي دی به د پیسو د رشوت په وجه فیصلې نه کوي د الله دپاره به کوي او ښه عالم دی ښکلې به کوي دا ورته نه وایي د رسول الله مبارک یو حدیث یې ورته وایي وی ابو یوسف وصیت ته یو قوم په دې عملو کوي څه وی لا یزال لسانک رطبا من ذکر الله وی دا ژبه همیشه د خدای په ذکر لمده وساته د خدای ذکر کوه بس دوه کساته ولاړ دي یو مودی دی مطالعه دی دغې وخت کې هم د خدای ذکر کوه چې ناست یم د خدای ذکر کوه چې ولاړ یم د خدای ذکر کوه
او چې نوکرۍ لازم د خدای ذکر کوه مطلب څه دی چې د خدای ذکر دی وکړه دا زړه د خدای په لاس کې دی نو الله به در سره مدد کوي نو زما وروڼو څومره ملګري چې په دې جومات کې که نور څوک زنانه اوري او که یا وروسته بل څوک یې اوري ټولو زما دا یو درخواست دی چې فضول وخت مه تېروئ قسم په خدای که دا وخت بیا راشي الله یادوي ځان سره تسبیح پیدا کې په شل 25 روپۍ 10 روپۍ تسبیح کېږي په موبایل څومره پیسې ورکوي دا تسبیح پیدا کې تسبو کې دا کمال دی چې د تسبو سره هسې به درنه خدای یېري خو چې تسبو سره د لاس وجنګېده نو الله به در یاد شي نو چې په زمیندارۍ کې او ګوړ او چاریم کې نو که نور څه نه شي ویلی نو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله دام نشي ویلی سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله لا حول ولا قوة الا بالله په ګاډي کې ناستې دا وایه کور ناستې دا وایه د فضول گپ شپ نه څه فایده ده موږ څونه ګپې شپې ولګولې څه فایده راته میلاو شوه موبایل یم وکتې او په موبایلو کې لګیا دو څه فایده راته مې د موبایل مردار راکړه د دنیا دله څه فایده درکړه او د آخرت یې دله څه فایده درکړه نو دا د الله ذکر دا به که خیر انشاءالله د نن نه پس به ټول کوئ ښه خو خدا ده چې سړی په اودس کې وی الله یاد کړي خو دا شرط ولا نشته بیا اودس هم د خدای ذکر کولی شي حضور پاک چې به د خوبه پاسېد دا ایتونه به یې وي